السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن موږ یادوو چې څنګه کولی شو په کمپیوټر کې پاسورډ چینج کړو او د سیټینګ د لارې او د کنټرول پینل د لارې. اول به تاسو سیټینګ ته راشئ. دلته بیا تاسو په اکاونټس باندې کلیک وکړئ. بیا به تاسو ساین ان ان آپشنز ته راشئ او پاسورډ باندې به کلیک وکړئ. دلته په چینج کلیک وکړئ او دلته لکه مثال زه مخکینی پاسورډ ورکوم. دلته به تاسو نوی پاسورډ ورکړئ. دلته به لاندې کنفرم پاسورډ کې بیا هماغه سرنه ورکړئ او کرنټ پاسورډ کې مثال دلته دا بیرته ډیلیټ کوم، الله ورکوم، ALLAH ګوره الله، او دلته مې ورکو الله. اوس زه غواړم چې پاسورډ هینټ دې ته وایي لکه ما نه پاسورډ هیر شوی، نو پاسورډ هینټ کې به تاسو یو څو حروف ولیکل یا یو حروف یا دوه حروف ولیکئ، نو تاسو ته به په یاد راشي چې زما پاسورډ خو دا ولو. لکه مثال دلته A ورکوم، نو به په نیکسټ کلیک وکړئ او د کنټرول پینل نه داسې کېږي. ښه، کنټرول پینل ته به راشئ. او دلته په یوزر اکاونټس کلیک وکړئ. دلته هم په یوزر اکاونټس کلیک وکړئ او دلته به تاسو منیج انذر اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. تاسو نو دلته پاسورډ نه غواړئ ځکه دا زما دغه یوزر دی، نو ما د دغه یوزر نه دا کریټ کړی ځکه یې دې پاسورډ رانه غواړي. اوس زه غواړم د کوم یوزر پاسورډ چینجوم، دغه کې اوس زه فلحال یم، دې ته راځم چینج د پاسورډ. دلته به کرنټ پاسورډ یا به تاسو نه اخلي یا به نه، او دلته یې اوس ما نه اخلي، نیو پاسورډ به یې ورکوئ، بیا به هغه ریټایپ کوئ او دې کې به په پوره پاسورډ هم ورکولی شئ. پوه شوئ؟ لکه مثال دلته ورکومه کابل 2025. دلته بیا لیکمه کابل 2025 او پاسورډ هینټ کې لیکمه فقط کابل او چینج پاسورډ باندې به کلیک وکړم. نو موږ سره به پاسورډ چینج شي. نو دا اوس موږ نننی درس. خدای په امان.